دي بنکن شراغ لاس خبرونه المر ما خام له نجيب سره او د المر ما خام د سرخان وادي له ما سره د ګلون ما شمانه هم ناس خوشحال جان شما هم اسن کتمونی بخي بخي اه بخاطر کی نظامیا دیگه اونم مارو جان که از بوتاش میگه ای قزو دیلا نمیشه کی باز اورا بکشم گفتم شما نموده باشین ما که توشت کار میشیدم خب و آل هم کتم مون سره یو ډیر خاسته بل کشنه ملګری نه شنن روجنی ولا غسر به خبر یو کو اول ځان معرفي کوزو السلام علیکم زمانو ما عبد الله ده چلورم ټولګیز د کون کوي ها او روزه دی نیولې له خیره سره او خدا کوم زینې د کابل د ننګرهار د کوم ولایت ننګرهار د ننګرهار او ته ننګرهار نه موږ د چیرې ویل د خودم ډیر نارنج او زیتون دی او څه شی دی ته موږ د چیرې وړي درته وای ها چیرې دی راوړي نه آه ها دا ته چې روزه دی نیولې درونن ته د غیشوي او کوګې نن درته وای نه ته غیشوي نو وګې نو خوشن دی خو زه داسې و چې د ښکاریږي چې خته غیشوي کنه خا دا ته چې موږ خبرونه ګورې لمر ماخم او خا چې دې په زیات خوخیږي د خبرونه کې چې دې خوخیږي دا نه پخته نه کومه خا نه درته وای چې وس روجماتی کی دومره ډیر شیان هم دی او هغه کباب هم په کړیتانه دی اخیستی شه رحمت دا هم ځان ته کید او درته نور چې غواړي چې درته مشکاب کې کیدم چې روجماتی کی وی خوري چې درته واچم نور مشکاب کې چې دی خو خېګی بولانی هم ستدی دا کباب خاول در واخله ته زین خبري نشي کولای راکه دا مایک ماته سیده او دا کباب واخله افرین صحیح ها سیده او دلته زمونږ سره قرات هم مونږ ته محمد یوسف جان لمونږ سره دی یوسف جان خوش آمدید بسم الله الرحمن الرحیم نوم محمد یوسف د شپږم ټولګي زده کوونکی یم شراغلاس یوسف جان ها قرات بوستانه وابرو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم ډیر ښه جزاک الله نام خدا نام خلا او ته هم سموسه خو ودر واخله روزه ماته کې خو خود ته هم نه گرفتي عزیزم وا خو ته هم برما یک توفه هم دارین نه او دلته زما سره بلا کوشنی غونی ملګری نه دي هم توفه لري زده وای مچ دا وخت څومره زمونږه نظامی لیدون کی دي چې هغه د خبرونه ګوري زباغي نه خواست کوم چې کولی شي خپل ویډیو ریکارډ کړي د المر ماخام په ایمیل ادرس یا په فیسبوک باندې چې د پاغي کی میسج کی راولېږي هغه مونږه خبرونه کې خامخه شامل او بس اوس یو څو ثانیه پاتې دي خوشحال جان باید دعا وکړي د الله په در کې دعا وکړو د دې دسترخوان د برکته د دې ماشومان د برکته چې خدای زمونږ په هیواد کې امن راولي سوله راولي او زمونږ خلک د خدای په خپل حفظ او امان کې وساتي او مونږ ستاسو په دربار کې روزه ونیول او په خپل در کې قبول منزور کې زمونږ دا وخت سونه خبرونه خلک ګوري څومره په نړۍ کې مسلمانانو د ټولو د عبادتونو او روزه چې نیولې وستاسو د پاره خدای دا قبول کړي خو اوس هم زما سره مایک باس کو جوړفته مایک اس پیشم کوم میشه خو خا تشکر خا او دلته خودت میشه خونه موجه باش خیر اینا مایک بگیرین نامتان زینت است زینت جان اینجا بیا تو خونه نام سعی نخوردی تو بیا اول که تمام قصه کو بر ما چی تو فاوردی بعد از دیگه اینا نان تام بخو خو زینب جان نه زینب جان بر ما چی تو فاوردی شش کلمه برام میخوانی نه خوشی رو کافری اول کلمه طیب طیب معنا پاک لا اله الا الله محمد رسول الله دوم کلمه شهادت شهادت معنا گوی اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله سوم کلمه تمجید تمجید معنا
بزرگي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. چونم كلمة توحيد توحيد معنى يكتا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد هي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. فنون كلمة أستغفر أستغفر من أتوب كذا أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفر الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ششم كلمة رد كفر رد كفر معناك الكردانس كفر. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبعته عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبطاعة والنميمة والفواش والبهتان والمعاصي كلها. نعم خدا نعم خدا وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله نعم خدا دمه.